Khaṭak. Khaṭak kam kam sara taluq sati dita Afghanistan wali wali shita da Afghanistan da zmakiu dwem dwita jikam de Khaṭak dance wali wai Khaṭak dance na matlab talwar dwem number dwita Mughal hilaf wali shwal da wajuhat so shata jikam de dita Mughal hilaf chikam de da ghi ulta shwal matlab da dwi awal se pasalara no awbe jikam de dwi sara rwan shal pa mohalipati rale li pa ghi wali jikam de Khushḥāl Khān Khaṭak wali jilu padu رازی لیک معمولی په دغه باندې نظر ثانی کو او بل پدې کې تعلیم چې کوم نه سمره معیار موجود دی دغه لیک معمولی نظر ثانی کو مخکی ویډیو کې سر او معجب کې اضافه کول نو نن دغه خاص په یو خاص ویډیو باندې مخاطب هم Khaṭak قوم Khaṭak قبیله ته دوه وجوهات د وای چې کوم نه په جنگلو ډیر زیاته واځي خدا ته پښتو ژبې خاص او غټ او معروف شاعر جناب Khushḥāl Khān Khaṭak چې دا ټول Khaṭak زیاتره خلک د Khushḥāl Khān Khaṭak په وجه پیژني دویم دوی د چکم نه Khaṭak ډانس هم ویل شي Khaṭak ډانس ته مراد دی چې کوم جنگجو یو خسته او بهترین Khaṭak ډانس ته مراد چې کوم نه تلوار دی توري دی کوم سوچ او کو د Khaṭak دوی ته ولی وای د صد وجه وای Khushḥāl Khān Khaṭak د پلار نیکو اکبر خان هجرت او کو د افغانستان نه اکوڑی تا اکوڑی تا جکم نے حجرت او کو دادا غلطا آباد چو اکوڑی جکم نے دا حق سیم دا دا پا نوشہر زلے نوشہر کی رزی دا حق سیم دا پا کم اگر جکم نے Khushḥāl Khān Khaṭak پیدا شوے اکوڑی Khaṭak زیادتر دا جکم نے دا صرف صرف زیادتر دا اکوڑی نوچی ورکلے شے دا اکبر خان ہم ورکلے دے وجہ سوا دغه د چکم نه زیاتر Khaṭak قام چکم نه آباد شو Khaṭak چکم نه دا په پاکستان کې په کرک علاقہ ټر په هغه ځای چکم نه زیاتر آباد دي دا Khaṭak چکم نه د پښتنو زیاتر ملم دوست خلک ته عزتناک او یو بر چې دشمن خلاف شو هغه سره بیا روغ نه کوي دومره سخت لهجا د Khaṭak نه مراد سره Khaṭak وای ستا Khaṭak چکم نه زمکه تا وای خورا Khaṭak چکم نے خاوری تاوی او دوی زیادتر پیشہ چکم نے دا کیتے باڑی دا سنگ چی منگا اور زمیدارا پا پختو کی زمیدارا سنگا کو منگ سوچو کو زمیداری دا نصبا چکم دے دا اولوی اہمیت حاصل لے دا زمان نکو حضرت آدم علیہ السلام ہم چکم دے دا زمیدارا کڑے دا کو بلکو منگ سوچ اکو دا Khaṭak چکم نے منگ سنگ مخ کی ویل دا چ منگ زیادتر پی جنو دا Khushḥāl Khān Khaṭak دا وجی پی جنو او دا زیادتر پا کرک نو شہرا او کوہاٹ اٹک کی دا دیر زیاد آباد دی دا خلق او دا ہم ویلشی دی پا تعلیم معیار کے یا پا تعلیم میدان کے یو لی غٹ مندری دا Khaṭak زیادتر قام اتیا پیسا دا دا چکم نے پا تعلیم مانی محیر زیادتر پا تعلیم مانی چکم نے دیو لی شخصیات ادا کرے دی اور سرا تو دی زیادتر خلق چکم دے دا ایوازی زمیدارہ نہ کئی دا زیادتر خلق دی چکم دے پا پہنچ کے ہون دے کس سنگتا سو اسلام Khaṭak پی جندو نہ سبا کتا سو پی جنے پرویس Khaṭak چی دا دوانا حق علوی شخصیات تی کم چی پا سیاست کی انہی نم لری دا دی پا شاعری میدان کے ہم یو لوی مقام دے سنگ چھے منگ پی جنو Khushḣāl Khān Khaṭak یا پریشان Khaṭak ہم اغم پا دی کہ چکم دے یو لوی مایار لری یو لوی نم لری او دا Khaṭak دا قام اصل پی جنگلو چکم دے دا کھڑے دا Khushḣāl Khān Khaṭak دا دا Khushḣāl Khān Khaṭak پا وجوانے زیادتر خلق پی جنی خودوی دا موغل حکمرانی حکومت وقت چکم دے دوی اگا وقت غلامان ہم پاتی شیوی پا ہا وقت رئیس سے پسالار ہم باتی شوی دی رازی پا دا غلق نظر آچو سن چھ منگ نظر واچو Khushḣāl Khān Khaṭak Khushḣāl Khān Khaṭak پا اکوڑا Khaṭak کے پیدا شوی دی دا پلار دو میچی کم نے Shahbaz Khān سن چھ دیتا سو پی جندو پا مغل باچہان دا مغل باچہ شاہ جہان پا وقت چھ کم نے دیس سے پسالارو دخپلی قبیلی او دخپلی قبیلی چھ کم نے مشر ہمو او د خپل پلان نه ډیر زیات زده کړې کړې دي نو سبا کوم وایو چې زمون خیرو زمون پلار وي همیشه
زمنګ د پاره یو وی مقام لري زمنګ افلار وی خو د خوشحال خان خټک ډیر زده کړ چې کم دې دا د خپل پلان نه کړی پښواړه سو یو سلوخ چې کنه یوسف زو سره په جنگ کې وفات شو یوسف زی باندې عمر کې زمنګ ویډیو هم راځي د مغل بچا شاه جهان بچا چې څنګه یادیږي د خپل قبيله چې کم دې چیف جوړ کو مشري جوړ کو د خپل قبيله او دا ډیر زیات د شکار شوقي وو داغه شکار د وجی تاسو به داغه په شهري کې ډیر دیدلی وی چې د خپل شکار چې کوم د دې ډیر زیات شوقي وو او داغه په خپل شهري کې ډیر زیات خبرې کړې دي څنګه چې تاسو ته یادی وازنامه او دې دومره مضبوط په دې جنگونو کې دومره تکړه وو چې د تبه په انګلیش کې سورس مین وو دا د خپل قبيله چې کوم دی او بهترین جنگجو نو دته بزګه انګريزانو یا پیرنګيانو سورس مین وو دوی چې کوم دی د مغل بادشا یا د مغل حکومران یا د مغل حکومت ډیر زیات به انتهایی خدمت کړی دی کوم چې تاریخ کې پټه نه ده موږ ته ښکاره ده خټک قام چې کوم دی د پیرنګيانو ډیر زیات خدمت کړی دی خو د خوشحال خان سب وجوهاتو باندې سب وجو باندې چې کوم دی منځ کې اختلافات رالل د مغل حکومت سره چې کوم دی دغه سب بازي اختلافات رالل دغه په وجه چې کوم دی زمنګ د پښتو ژبې یو عظیم شخصیت جناب خوشحال خان خټک جیل تکو کوم دی کی جی هندستان کی جیل تکو هغه چې کله هندستان د شونه الته چې کوم دی د دستنامه یو کتاب دی داغه کلام دی هغه کولی کل شو خوشحال خان خټک څنګه تاسو ته واضح شو چې دا یو بهترین جنگجو د مغل حکومران خو داغه سود اغیر یو سود وای چې کوم نه مغل سره په یو سو اعترافات چې کوم نه روان شول خو دا قبيله د ټولو نه چې کوم نه بهترین زبردست او معیاري جنگجو دي ته چې کوم نه زکا خټک ډانس ویلې شي خټک ڈانس نا مورا چکم دے تلوار توری دوی بہترین جنگجو نزدیکی تو زکا چکم دے تلوار یا خټک ڈانس ہم ویلے شی خودی کی یو بل خبر دا دی خپل دشمن پا یو زیکی بینا ماب کئی دوی خټک قام چکم دے تا دومره سخت خلق تے چی دی خپل پا دشمن چکم دے ہرگز نماب کئی او کوبل خامن وګورو جنگجو شاعر چې کوم دی دا خوشحال خان خټک ته هم ویل شي تاسو کول ډیر اورېدلی وی دا چې کوم دی یو بهترین جنگجو سره چې کوم دی یو بهترین شاعر هم چې زمنګ د پښتو ادب د پاره یو مایری او قصه او زبردست شاعری هم کړی دا څنګه چې موږ نظر واچو غنی خان زمنګ د پښتو په میدان کې چې کوم دی یو لوی او غټ عظیم شاعر دی دا چې خوشحال خان خټک هم یو لوی مقام لري خوشحال خان خټک پښپګتیا عمر کې چې کوم دی هغه د دنیا نه رخصت شو دا یو وړه غونډه کې نظر ثانی ته خوشحال خان خټک باره کې مخکې بزو ان شاء الله تاریخي میدان کې به تاسو ته وخت او وخت نوی بیانات نوی شخصیات نوی ادب لیکوالان نور هم راوړو تاسو مهته نوزاده تب ارشاد د خپل کیمرمن شبیر سره اجازه د نغړم چې کوم ځای کې خاط آباد بریالي اوسئ والسلام.